السلام علیکم ګران دوستان، امید یم چې ټول به روغ جوړ یاستئ. ملګرو، په نن ویډیو کې به زه تاسو وایم چې دغه آی پی ایل بولی چې کومه نن اوس لږ ساعت مخکې ختمه سوله، مکمل بولی ختمه سوله، په دغه کې څومره افغان لوبغاړي اخیستل شوي دي او دغه نور لوبغاړو ته یعنې چانس شته ده چې دوی دوباره په آی پی ایل کې واخیستل شي. غواړم دغه مهم معلومات درسره شریک کړم. نو ویډیو تر آخره پورې وګورئ، په هر څه به تاسو پوه سئ. نو راځم اول زه تاسو ته وایم چې نن د آی پی ایل دغه دویمه ورځ ترسره سوله، یعنې دغه آکشن چې کوم دی دویمه ورځ یې هم ترسره سوله. په دغه کې زیاتره لوبغاړي پرون ګوره بولی ته وړاندې سول، چې هغلته یو محمد نبی مو، نبی نه علاوه الکس هیلس هم و او سیم بیلنګس هم و. دغه د انګلینډ لوبغاړي دي، ډېر ښه لوبغاړي دي یعنې. او بل خاص خبره خو دغه ده چې دغه کال ته ډېر ښه لوبغاړي هم نه دي اخیستل شوي په آی پی ایل کې، لکه شاکب الحسن، کرس ګیل، سریش رینا او دې نه علاوه نور هم ډېر زیات لوبغاړي په آی پی ایل کې وانه اخیستل شول. خو ښه خبر په کې دا ده چې کله نن دغه دویم وار ته هغه لوبغاړي یو بل راونډ کې بولی ته وړاندې کېږي کوم چې نه اخیستل شوي. په دغه کې الکس هیلس بولی ته وړاندې سو، هغه هم د کولکاتا له خوا نه واخیستل سه. دغه نه علاوه سیم بیلنګس هم بولی ته وړاندې سه، هغه هم کولکاتا واخیسته. او محمد نبی هم چې کله بولی ته وړاندې سه دویم وار ته، هغه په 1 کروڑ هندي پیسو باندې بیا د کولکاتا نایټ رایډر ټیم واخیسته. نو دغسې که خیر سرور افغان لوبغاړي بعد دغه کال ته آی پی ایل کې لوبه ترسره کړي، چې په دغه کې یو رشید خان ده، رشید خان نه علاوه نور احمد ده، نور احمد نه علاوه فضل حق فاروقي او محمد نبی، دغه سرور افغان لوبغاړي به که خیر په آی پی ایل کې لوبېږي. رشید خان او نور احمد یو ټیم کې دي، یعنې ګجرات ټایټنز په نوم باندې چې کوم ټیم ده، دوی دواړه به په دغه ټیم کې لوبېږي. فضل حق فاروقي سن رایزرز حیدرآباد ټیم کې لوبه ترسره کړي او محمد نبی کولکاتا نایټ رایډر ټیم کې لوبېږي. نبی ته په کار ده چې خپل بیټنګ باندې کار وکړي، آی پی ایل ته ځان برابر کړي، ځکه داسې معلومیږي چې نبی ته به ډېرو لوبو کې چانس هم ورنه کړي، خو بیا هم 2-3 لوبو کې خو به حتما لوبېږي. هغلته به هېڅ پرفارمنس ورکړي، که نه یې دغه بل کال ته چې کوم آی پی ایل ترسره کېږي هلته به مشکله سي چې نبی کوم ټیم له خوا نه واخیستل سي. نو دا اوس نبی پورې داسې خپل بیټنګ کې څومره ښه والی راولي. او بل طرف ته به زه تاسو ته وایم چې د افغانستان دغه حضرت الله زازی، رحمان الله ګربز، نجیب زدران، کیس احمد، دغه هم بولی ته وړاندې سول، خو کوم ټیم ورکه دلچسپي ونه ښودله. د دوی لپاره اوس هم چانس شته چې د افغانستان او د هندوستان چې کله سیریز ترسره شي په هندوستان کې، دغه راتلونکې میاشتې مارچ میاشتې کې د افغانستان هندوستان سره سیریز ده. ګوره یو خبره زه تاسو ته کوم، په دغه بولی کې د ویسټ انډیز داسې لوبغاړي، بیکاره بیکاره لوبغاړي چې قیمتونه یې وګوره 8 کروڑ، 9 کروڑ، 10 کروڑ هندي پیسو باندې اخیستل شوي، ډېر قیمته بیه باندې د ویسټ انډیز هغه لوکل لوبغاړي اخیستل شوي دي. نو دغه خبره دلته داسې داسې، هغه ویسټ انډیز اوس هندوستان کې یو سیریز دلته دغه یو نیم لوبغاړی دومره ښه، یعنې دومره ښه پرفارمنس هم نه ورکړی، ګزاره هر پرفارمنس یې ورکړه، ته وګوره په آی پی ایل کې دومره قیمته بیه باندې واخیستل سول. که چیرته د افغانستان او د هندوستان سیریز هم په مارچ میاشت کې ترسره شي، که نه هلته د افغانستان ګوربز ښه وځلیږي، کیس احمد یا حضرت الله زازی، دوی اتمن اخلي. دوی ځکه اخلي چې دغه کال ته خو معلوم نه ده، بعضې داسې لوبغاړي انټرنیشنل هغوی غوایي چې دلته خو واخیستل سول، بیا ورته وایي چې موږ دغه مشکلات رالو، یا هغوی زړه نه ښه کوي، که نه یو دمې ورته ووایي چې موږ لوبه نه کوو، یا کوم بل مشکل ورته راسي، یا سیریزونه ورته راسي. د دغه په وجه باندې بیا زیاتره دغه کوم لوبغاړي چې اخیستل شوي دا داسې اوس سل په سلو کې معلوم هم نه ده چې را ټول به راځي، ځکه حتماً بعضې لوبغاړي نه راځي. او چیرته د افغانستان او د هندوستان سیریز ترسره شي، د افغانستان دغه زازی او ګربز او دغه کیس احمد یا د نور لوبغاړي یا او نجیب زدران، دوی که ښه وځلیږي اتمن آی پی ایل کې اخیستل کېږي. خو زه خیر که دغه کال ته وام نه اخیستل سول، بل کال ته خو اتمن اخیستل کېږي. لوبغاړو ته په کار ده چې حوصله ونه غورځي، خپل پرفارمنس باندې دهان وکړي، خاص کر رحمان الله ګربز، کیس احمد او دې نه علاوه عظمت الله عمرزی، دا نور ځوان لوبغاړي ښه دي، ځکه ځوانان اخلي. او دا زاړه لوبغاړي ته په کار ده چې نور د افغانستان ټیم کې دغه ځوانان پرېږدي چې افغانستان ته هم لوبې وګټي او دغسې لیګونو کې واخیستل شي. نو بولی که خیر ختمه سوله، مکمل بولی ختمه سوله، او که خیر همدغه سرور افغان لوبغاړي رشید خان، محمد نبی، فضل حق فاروقي او نور احمد به که خیر آی پی ایل کې لوبېږي. آی پی ایل به که خیر مارچ میاشتې 28 یا 29 تاریخ باندې به په هندوستان کې شروع شي. د کرکټ تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولی شئ. یو نور ښه وخت ولرئ. الله پامان.